السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما دلر برگرانو پختنو ورونو بچو خویندلونو ز محمد یوسف بنیر تاسو په خدمت کې حاضر یم نن تر تاسو رحمان بابا خوندور کلام وړاندې کوم راځي چې کلام وړاندې وورو بیا په خبرې کو رحمان بابا وی تا چې رنگ د مې ورکو په لبانو اور د پوره کو په کور د مې خوارانو چې د جوړ کړلیندا د کګو ورزو خوب د زوکو په حرم د غزالانو چې د اسم د زنجیر په زلپ کې خو معطر د دماغ د دیوانګانو په رخصار چې د خط غبار سرګن شو سربلند شو فرقه د خاکسارانو کاغه غشي واړه بیرته زیل نخې ز ادا کړم یا وای چې ز ازار کړم ستا کګو کګو مجګانو او د پیزوان غمې د زیب کپلبانو دواړه زلپې دی چورۍ د ملنګانو تور اوربل دی لکه مار په جبین پروت دی شینکې خال د محاصل پر انځورانو دا چکوا چکوی چې جاړي ګرم خونه دي په ارمان یې زبله بیل کړ رقیبانو ستا د خولې له حقیقته صوفي سزده له دې رازه څوک خبر دی بې رندانو او ستا له غمه په ځان زړه د رحمان سوځي لکه شمه په زیارت د شهیدانو زما عزتمندو رحمان بابا خپل یار ته مخاطب دی صلی الله علیه وسلم او عرض کوي چې تا چې رنگ د مې ورکو په لبانو اور د پورې کو په کور د مې خوارانو اے زما پیغمبره اے زما جانانه تا چې کله د میو رنگ په لبانو ورکو یعنی تا چې کله د الله سبحانه و تعالی شراب د مینې شراب په خلقو کول شروع کړو نو اور د پورې کو په کور د مې خوارانو بس کم میخواران یعنی د چا په زړه کې چې د الله د مینې هغه انګار پروتو بس هغې ته د ور ورته کو او میخواران ایک دم ستا پسې در روان شول او د الله سره مینه شروع کړه چې د جوړ کړل انده د کګو ورځو خوب د زوکو په حرم په غزالانو او چې کله تا د ورځې کګي نو لندم کګی چې دی جوړ کړل انده د کګو ورځو او تا چې دا ورځې چې دي د دې نه کږه لنده جوړه کړله لنده دې جوړه کړله نو څه چل کې ته ښکاري شوې او څه ښکاري هوسۍ ولي دا غو ښکار سي هوسۍ نو خوب د زوکو په حرم د غزالانو بس کوم چې ستا ښکارو غزاله هوسۍ ته ویلی شي نو د هوسو په کور د هغوی په حرم په هغې د یو زوږ شور او غوغا جوړه کړه چې اله اوس پسې کېږي موږ خو ولګېدو موږ خو ښکار شو نو پیغمبر راضي هم د دې خبرو دپاره چې د اسم د زنځیر په زلپو کېښود معطر دی که دماغ د دیوانګانو چې کله تا په خپلو زلفو باندې د زنځیر نوم کېښودو نو څه چل وشو معطر دی که دماغ د دیوانګانو کم چې لیوني دي د الله په عشق کې او ستا په مینه کې نو د هغو دماغ دې معطر کړو خوشبوداره کړو هغوی وی چې واه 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 یعنی عاشق سړي له به د رسول پاک صلی الله علیه وسلم د زلفو نه خوشبوی راځي د دې دماغ د دې دل او دماغ چې دي هغه به معطر کیږي د رسول پاک صلی الله علیه وسلم د زلفو په خوشبوی باندې ځکه چې دا زلپې د چا د طرف نه راځي او دا زلپې پیغام کوم ورکوي نو دا د الله د طرف نه راغلی او د الله د مینې پیغام ورکوي په رخسار چې د خط غبار سرګن شو سربلند شو فرقه د خاکسارانو او ستا په رخسار چې د خط هغه غبار غبار وایي دوړې ته یعنی کله چې په رخسار باندې دا نری نری خط دا ویښته راخیږي نو رحمان بابا دې ته غبار وایي چې کله ستا په مخ باندې په ښایسته مخ باندې خط راغی او دا راښکاره شو نو څه چل وشو چې کله ستا په دې مخ باندې د خط دوړه سرګنده شوله نو سربلنده شوه فرقه د خاکسارانو بس چا چې دغه دوړه په ځان پورې ومګله او څوک چې د دغې دوړې طالبان شو هغې ته رحمان بابا خاکساران وایي نو د خاکسارانو فرقه چې ده هغه سربلنده شوله هغې یو مقام وموندو کمو خلقو
د الله عاشقانو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ حضرت عثمان غنی حضرت علی رضی اللہ عنہ تمام صحابہ و تر وسه پورے تر قیامت پورے چ سو کوم د الله سره مینا کای نو بس دغه فرقه سر بلند شو خاریبا اصحابی کن نجوم چیتا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم وای بی ایه مقتدیتم اهتدیتم زما صحابہ دا د اسمان ستوری دی د چاچم اتباع وکي تاسو فید هدایت مومي ولی چې تمام صحابه چې کوم صحابه اغي چې کوم په الله مینو اغي چې دی اغي په الله مینانو چې څوکم د الله سره مینه کوي او چم د غوي اتباع وکړه د الله سره مینه ده نو بس هدایت موندو کاغه غشي واړه بیرته ځل نه خي ز ازار کړم ستا کاغو مجگانو غشه نیغوی او چې کله نیغوی نو دې په نخه باندې لګي کله چې غشه کوک شي نو دې په نخه نه لګي نو رحمان بابا وایي چې عجیبه خبره ده کاغه غشي هغه د نخې نه یو خوا بل خوا لګي د نخې په من نه لګي نه په نخه لګي خو زه ادا کړم ستا کاغو مجگانو ستا دا کاغه باڼه چې دي زه دې ویشتلمه باڼه دي کاغه دي خو لکه د نخې یعنی زما د زړه نخه چې ده په هغې باندې بالکل سیده راله حالانکه په کار دا وه چې دا زما د زړه نه یو خوا بل خوا لګېدلی وې ولې چې کاږه دي خو نه خلق چې نخه ولې ګوري ورته تا چې مخ پټ کړو نو ګزار دې وکړو دا باڼه کو کاږه هم وي ګزار یې نیغ وي د پیزوان غمی د زیب کا په لبانو دواړه زلپې دي چورۍ د ملنګانو چورۍ د اس د ویښتو نه جوړ ببوزه پروفیسر صاحب لیکلی دي چې دا د اس د ویښتو نه یو جوړ ببوزه یي که نه پنکۍ چې ورته وایي ځان ته چې وښي نو د پیزوان غمی د زیب کا په لبانو د پیزوان چې کوم غمی دی دا دې په دې شونډو باندې خوند کوي دواړه زلپې دي چورۍ د ملنګانو او دا زلپې چې دي دا هم هغه ببوزې دي د ملنګانو کوم چې د ملنګانو سره یو ځان ته وایي تور اوربل دی لکه مار په جبین پروت دی شینکې خال دی محاصل پر انځورانو او ستا تور اوربل ستا په جبین باندې داسې پروت دی لکه مار نو مار چې په کوم ځای پروت دی څوک ورته لاس کولی شي او شینکې خال دی محاصل او بیا دا شینکې حال چې دی نو محاصل څه ته وایي تحصیلدار ته وایي ټیکس اغستونکي ته وایي دی د رنځورانو نه یعنی چې څوک په تا باندې مین دي نو د هغو نه ټیکس اخلي څه ستا دا شینکې خال دا چکو چکوی چې جاړي ګرم خو نه دي په ارمانې زبله بلکو رقیبانو چکو چکوی پروفیسر صاحب لیکلي دي چې دا دوه مرغانې چې د ورځې یو ځای شي د شپې جدای وي نو وایي دا دوه مرغۍ چې دي دا کوجاړي نو څه ګرام یعنی څه مجرمان خو نه دي ولې چې دا یو بل غواړي چې مونږ د یو ځای یو خو رقیبانو د یو بل نه بیل کړه جدا یې کړه مقصد دا دی چې که زه جاړم ستا په عشق کې نو زمانې یعنی وخت او زمانې دا زه ستا نه جدا یې کړی یم نو څه ستا په عشق کې جاړم نو څه ګناهګار نه یم ګرم نه یم قصوروار نه یم بلکې زه ماته دا حق ده چې وجاړم ستا د خولې له حقیقته صوفي سز ده له دې رازه څوک خبر دي بیرندانو او بیا په دنیا کې دغه دی زاهد دی عابد دی او صوفي دی او بیا عاشق دی د عاشق درجه څومره ده عاشق ته رین ویلی شي د تصوف په شاعرۍ کې نو رحمان بابا وایي چې اے زما پیغمبره ستا د خولې له حقیقته صوفي سز ده دا تا چې سوی او تا چې څه فرمایلی دي صوفي ملا زاهد او عابد په هغې نه پوهېږي ولې ځکه چې د دې کار ستا خبرې د مینې دي او د دې کار د مینې نه دی د دې کار د اغرازو دی صوفي هم یو غرض لري چې یاره زه د جهنم نه بچ شمه او جنت ته لاړ شمه نو زما عزتمندو رحمان بابا وایي چې له دې رازه څوک خبر د بیرندانو ستا تا څه ویلي او ستا د خبرو مقصد څه دی د دې نه بغیر د عاشقانو نه څوک خبرېږي نه
کو پویږي ځکه قران خو الله فرمایلی کنه چې ذالک الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين دا کتاب چې ده پدې کې شک نشته دا الله طرف نه ده او پدې به پویږي څوک متقیان متقیان څوک تیر اندان څوک چې عاشقان دي په الله باندې او ستا لغمه په ځان زړه د رحمان سوځي لکه شمه په زیارت د شهیدانو او رحمان بابا بیا وایي چې ای زما پیغمبره ستا په غم کې ستا د جدایۍ په غم کې رحمان دومره رنځور شوی دی او دومره مظلوم شوی دی دومره پرېوتی دی چې په ځان یې زړه سوځي او څنګه یې په ځان باندې زړه سوځي لکه څنګه چې د شهیدانو په مزار باندې شمې او ډیوې بلیږي او سوځي نو دغه رنګ د رحمان په خپل ځان باندې زړه سوځي یعنی عشق هم داسې پکار دی چې د عاشق په خپل ځان زړه وسوځي اله دې مقام ته رسي زما عزتمندو د رحمان بابا کلام وکړه چې ستاسو خوښ شوي نورو ته ورسوي الله مو خوشحاله کړي.